أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. طول حمد و ثنا او تعریفنا خاص الله پاک لروي. رب العالمین چې پالون کی او پرورش کون کی د تمام مخلوقات دی. الرحمن الرحیم بے حد مہربان اور نہایت رحم والا دی. مالک یوم الدین مالک دروازے د جزا دی. ایاک نعبد و ایاک نستعین. خاص تعالی را عبادت کو او خاص امستانا مدد غواړو. ایاک نعبد خاص تعالی را عبادت کو و ایاک نستعین او خاص امستانا مدد غواړو. سوال دې ده کې دا دی چې دا امداد غوښتل دا د عمل او د عبادت نه وړاندې پکار دی. دا عبادت نه مخکې امداد غوښتل پکار دی. نو ایاک نستعین اول پکار دی او ایاک نعبد رستو پکار دی. نو دې کې ترتیب الٹا شو. ایاک نعبد مخکې راغی. دا ولی نو د دې سوال جواب دا دی کہ استعانت یعنی دا اللہ نے امداد غوښتل دا هم یو قسم عبادت تے. دا اللہ نے امداد غوښتل دام عبادت تے. نو ایاک نعبدو کے اجمال لے او پا ایاک نستعین گویا کے تفصیل شروع شو. او اجمال مقدم وی پا تفصیل باندے. او دویم وجہ دادا کہ کل بندہ پا عبادت کی شروع کی نو دا دغی عبادت دا پورا کولو دا پارا دا اللہ دا امداد ضرورت دے. نو دا بندہ دا اتمام دا عبادت دا پارا دا اللہ نے سوال کئی چی ایاک نستعین امداد در نغوارم کہ دا کم عبادت میں شروع کرے دا خدا سر تور سوا. او دریم وجہ دادا کہ بندہ کلا ایاک نعبدو اقرارو کو نو دے اقرار سر کلا کلا دا دے بندہ پا دے دل و دماغ کے دا سے دا غرور و دا نشی خیال راشی. زمی او قصدا سیم زم عبادت کو ما نو دا لویو تکبر چا پکی رازی نو دا دی خطرین بچ کے دو دا پارا دی وی دا ایاک نعبدو نرستو چی ایاک نستعین. خدای امداد تا نغوارما. دے بندہ سارا خطر پیخا شلا نو دا دغی خطرین بچ کے دو دا پارا دی وی چی یا اللہ زما عبادت کول زما کمال نوے
بلکہ ذکر عبادت کوم نو دا ستا پا امداد سره کوم که ستا تعاون و امداد و سره شامل حال نشی نو زس شیم چې زبستا عبادت وکما. نو دا مرتبه دا عبادت ستا پا مدد سره دا، ستا دا امداد دا برکت ز عبادت کوما. او پا ایاک نستعین او رستو عبارت سرا بندہ د خپل حاجت سوال پیش کئی او د طلب د حاجت نړوان دے سو وسیلہ او سو ذریعہ پیش کول پکار دی. لأن تقدیم الوسیلة قبل طلب الحاجت اقرب الى الاجابت. دا حاجت طلب کول نمخ کی وسیلہ مخ کی کول ویدا دا قبل دو دا پارا دیر قریب دا. نو پا ایاک نعبدو اقرار سرا بندہ وسیلہ پیش کئی دا حاجت غستلو نا اڑوان دے وسیلہ مخ کی. دا ایاک نعبدو و ایاک نستعین طرز اختیارولو کے دا مخ کے آیاتونو سرا برابر والے و مناسبت امراضی. مخ کے رب العالمین مالک یوم الدین دغا آیات راغلے نو دلتا ہم ایاک نستعین دا ایاک نعبدو او رستو ذکر کولو سر عبادت پا طرز کی اوال رازی. ایاک نستعین کے دا دے خبر ذکر نری شوی چی پا کم سیس کے استعانت غوارما نو پا دے نذکر کولو کی عموم تے اشارہ چی خدای پا ہر کار کے بتانا امداد غوارما. پا یو کار کم ز مستقل نیما، پا یو وقت کم ز مستقل نیما، مزما ہر کار ہر وقت ہر حال کی زبستان امداد غوارما. اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا منت ہدایت اکا. دے دے کہ سوال دا دے کہ دا ہدایت دا پارا دا سوال من کو اللہ تعلیم را کرے چتا سے اوائے چھ اہدنا الصراط المستقیم. نو عام انسانان عام مومنان دا سوال کئی ہر بند چی منسکی نو اہدنا الصراط المستقیم پکی ہوئی. نو من خو عام خلق یو من بوائی چھ اہدنا الصراط المستقیم خدای من تنے غلا رو خیا. خود دا سوال خو اولیاء کرام ہم کئی چی اہدنا الصراط المستقیم او پخپل پیغمبر علیہ السلام ہم کئی اہدنا الصراط المستقیم. زمان دا پیغمبر علیہ السلام نزیات ہدایت یافتہ قبل سوک نیشتا. پیغمبران خود ہدایت سر چشمی دی او دوی تا خو ہدایت مخینا حاصل لے. نو بیا دا سوال چی ما تا ہدایت کنو ہدایت خو تا مخی کڑے دی. پیغمبر صدا پاروی چی اہدنا الصراط المستقیم ہدایت خو آغا سره دے اٹولی دنیا تا آغا ہدایت ورکی دا ہدایت دا پارا خدا را لے گلی ری. نو دا دے سوال جواب نمخ کے دا خبر از دکا کہ دا ہدایت مختلف درجی دی. اگا درجے معلوم کا امام راغب اصفہانی رحمت اللہ علیہ لکھی دا ہدایت مطلب اگا بیانی نو داغے خلاصہ دادا وی ہدایت یو شخص تا منزل مقصود طرف تا دا مہربانے سرا سرا رہنمائی کولو تا ہدایت ہوئی. یو بندتا
منزل مقصود طرف تا مهربانه سرا رهنمائی کولو تا ہدایت ویلی شي. یو بندا رهنمائی کول منزل مقصود طرف تا. بیا د دې مختلف درجی دي. یو درجه د هدایت عامه ده چې هغه ټول مخلوق ته ورغلی ده، چې په هغې کې کاڼي بوټي ونې غنې حیوانات دا ټول شامل دي، ټولو ته هدایت شوی دی. اللہ پاک فرمائی اعطا کل شیء خلقه ثم هدا. اللہ ہر شی پیدا کړی دی بیا ورته ہدایت کړی دی. نو دې کې دا کاڼي بوټي م راغلل، دوی ته م ہدایت شوی دی. نو د ہدایت ادنا درجه دقه ړومبنۍ ده چې تمام مخلوق ته اللہ ہدایت کړی دی. سورة اعلی کې اللہ فرمائی سبح اسم ربک الاعلی الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. سبح اسم ربک الاعلی د خپل لوی رب پاکی بیان کا. الذي خلق فسوى هغه ذات چې مخلوقات پیدا کړل بیا برابر کړل. نو والذي قدر فهدى سيزونه په اندازه کړل او لارې ورته وښوله. نو دې کې ټول مخلوق ته ہدایت یې کړی دی. نو د دې ہدایت نتیجه دا ده چې د کائناتو تمام قسمونه خپل خپل ډیوټي په ښه طریقه باندې ادا کوي. هر یو شی د الله حمد و ثنا وی دا په دغه عام ہدایت باندې. دا یو درجه. دا ہدایت دویمه درجه دا ده چې هغه ذوی العقولو ته انسان او پیری ته حاصله ده. او دا قسم ہدایت د آسمانی کتابونو او پیغمبرانو په ذریعہ باندې هر انسان ته رسیدلی ده. نو چې څوک یې قبوله کي دا درجه د هدایت قبوله کي نو هغه ته مؤمن او مسلم وي، او چې څوک یې رد کي هغې ته کافر وي. او دریمه درجه د هدایت د دې نه زیاته او خاصه ده چې هغه صرف مؤمنانو متقیانو لا الله ورکړې ده. او دا ہدایت هم د الله د طرف نه بغیر د واسطې انسان ته ورکېږي. او دې درجې د ہدایت ته توفیق وي. توفیق یعنی داسې اسباب او حالات پیدا کول چې د قرآنی ہدایاتو قبلول او په هغې باندې عمل کول آسان شي او خلاف ورزي ورته ګران او بد ښکاره شي. نو د دې دریمې درجې وسعت او فراخی غیر محدود ده، بے انتہا یو وسیع میدان دی. او دا اخیری درجه د انسان د ترقی میدان دی. نو د اعمال صالحه سره سره دې درجې د هدایت کې زیاتی کیږي، دې درجه کې زیاتی کیږي. نو پیغمبر ته خو ہدایت حاصل لے هغه وی اهدنا الصراط المستقیم. خدای دا ہدایت دا کومه مرتبه چې د مال را کړې ده نو دې کې نورم ترقی راکا. ہدایت دې راته کړې دی، دا تمام نیکان بندیان دوی ته الله ہدایت کړې دی، خو دوی په دې درجه کې نور ترقی غواړي چې خدای ہدایت راته نورم را نورم را نورم را. او د دې ہدایت د درجې نه هیڅ یو انسان مستغنی او بے پروا نه دی، دې کې مزید ترقی ملاوي. اهدنا الصراط المستقیم. خدای منگ ته نیغه لار وښیه. د هندوستان عالمان چې ترجمه کوي ناغوی وی ہمیں سیدھے راہ چلا پدے نیغ لارم روان اساتا. اسی نا دا دے پاٹلے نا چتا کوز نشو بل اختلام نشو، ہمیں سیدھی راہ چلا پدے نیغ لار خودے راتا خولی را خودے نیغ لار نم کوزاوما پدے برابر جاری اساتا.
او بعض علماء وی اهدنا الصراط المستقیم ثبتنا على صراط المستقیم پدے نیغ لار بانم ثابت قدم اساتا. ثبتنا خدای منگ صراط مستقیم باندے ثابت او دائم لرا. ویدہ دے مثال دا سی دے لکہ یو سڑے ولاڑ دے نبل وطوی ادرے گا زرازم، یعنی تخو ولاڑ یہ خو پدے ولاڑ باندے دوام ہوگا، ادرے گا زرازم نو دے خو مخین ولاڑ دے نو ولاڑ تا ادرے دو حکم. عرب وی قم حتی اعود الیک، ادرے گا ترسو کمی پوری ترسو چیزد تراشو، ادرے گا زرازم. دے مطلب پا عربے کے در دم علی ما انت علیہ، داتا چا پا کم حالینو پا دے دوام اولرا. اہدنا الصراط المستقیم خدای من تا دے ہدایت کری دی خو پلار دا ہدایت را دوام راکا. او دا ہدایت یو مانا دا چی پا مہربانے سر رہنمائی کول. الہدایت دلالت باللطف، لار خو دل دی خو پا لطف و پا مہربانے. ولذالک تستعمل فی الخیر، دا دی وجنا لفظ دا ہدایت دا خیر پا جے کے استعمالی گی. صراط مستقیم ستوئی، صراط المستقیم هو الطریق الواضح لا اعوجاج فیہ. صراط مستقیم اغا واضح لار طویلی شی کہ پاگے کے کوگوالی نوی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا صراط مستقیم مانا دا شکی هو حبل اللہ المتین وهو الذکر الحکیم وهو الصراط المستقیم. صراط مستقیم سے شیرے هو حبل اللہ المتین، دا اللہ مضبوط رسیدہ، قرآن دا اللہ رسیدہ مضبوط را. وهو الذکر الحکیم، دا محکم ذکر دے. وهو الصراط المستقیم، ہم دقنے غلار را. دا مانا تفسیر ابن کثیر کرے دا. او بعض وی مراد دا دین اسلام دے فہو دین اللہ الذی لا اعوجاج فیہ. صراط مستقیم سے شے دے دا اللہ دین دے کہ کوگوالے پکی نشتے، دین اسلام. مجاہد رحمت اللہ علیہ وی مراد دا دین حق دے. ابو العالیہ رحمت اللہ علیہ فرمائی وی هو النبی صلی اللہ علیہ وسلم وصاحباہ من بعده. صراط مستقیم سے شیرے پخپل پیغمبر علیہ السلام و داغین رستو ابو بکر صدیق و عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہما وی دا صراط مستقیم دی. نو دے طول اقوالو کے ستعارض و منافات نشتا، بلکہ دا طول پا صراط مستقیم کی داخل لی، دا یو بل مؤید او تصدیق کون کی دی. زکا دا پیغمبر علیہ السلام اتباع، دا ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما اقتداء، دا حق اتباع دا. تفسیر ابن کثیر فرمائی وکل هذه الاقوال صحیحة، دا طول اقوال پخپل زی سیدی، وهي متلازمة یو بل سر لازم دی. فإن من اتبع النبي صلى الله عليه وسلم واقتدى بالذين من بعده أبي بكر وعمر فقد اتبع الحق. ویچاچی دا پیغمبر علیہ السلام تابداری اکلا ورپسی دا پیغمبر علیہ السلام دا دو یارانو تابداری اکلا دا حق تابداری اکلا فقد اتبع الاسلام، دا تابداری دا اسلام اکلا. ومن اتبع الاسلام فقد اتبع القرآن، کہ دا اسلام تابداری اکلا دا قرآن تابداری اکلا.
وهو کتاب اللہ حبلہ المتین وصراط المستقیم. دا اللہ کتاب دے مضبوط رسے دا دق صراط مستقیم دے. فکلها صحیحۃ مصدق بعضها بعضا. دا طول اقوال صحیح دی، بعض دا بعض تصدیق کی. حافظ ابن قیم رحمت اللہ علیہ دا صراط مستقیم پبارک فرمائی وی صراط مستقیم اگر نیغ لار دا کہ پاگئی کی پینلو صفتون دی. یو دا چی دا لار مستقیم نیغ دا سید لار دا. دویم دا مقصد تا رسیدو والا دا. او دریم صفت داری چی دا طولو نزیات قریب او نزدے دا. خو سلورم صفت داری چی دا لار گوری فراخ دا تنگ لار ندا چی پکی برق برق انخلے. دا دین لار دیر فراخ دا صراط مستقیم. او پینزم دا چی مقصد منزل مقصود تا رسیدو دا پارا دا دین علاوہ بل لار نیشتا دقیتا صراط مستقیم وی. دلتا چی دا صراط مستقیم پا تعین کے کم اقوال ذکر شو دا صفات پا کی موجود دی. دین علاوہ بل لار نشتا. ان الدین عند اللہ الاسلام. دین مقبول دا اللہ پا نزبان دا اسلام دا دا خکل لار دا. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه. دا دین اسلام نغیر بل لار کچاو غستا. دا دے صراط مستقیم نغیر کا بل لار چاو غستا فلن يقبل منه. خدای بیتی چرم قبول نکی، بالکل با قبول نشی. اس دی لار سرا گمراہان و شیطانان و مختلف نور لارم جوڑی کری دی. وی دا دغی لارو نا دے خدای طول مسلمانان ساتی. وَإِنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ. اهدنا الصراط المستقیم. خدای استقامت را کا پدینے غلارا پدیم ثابت قدم اساتا. نو دا استقامت دا توسط او اعتدال توی میان روی توی چی نپکی کمیوی و نپکی زیادیوی. دا یہودیان غند نوی چی عیسیٰ علیہ السلام تے اسپک نسبتو نکری دی. دا عیسائیان غند نوی چی عیسیٰ علیہ السلام خدای تا رسول دی، دا خدای درجے تا رسول دی. نبا پکی کمیوی و نبا پکی زیادیوی. صراط الذین انعمت علیہم. لار دا اغی خلقو انعمت علیہم چتا پاغوی انعام کرده خپل فضل و احسان دی پکرده دی. اس بکمو خلقو باند انعام و احسان شوی دی. داغی بیان سورة نساء کے اللہ فرمائی ومن یطع اللہ والرسول. اغا سوک چے تابداری دا اللہ اکرہ دا اللہ دا رسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. اغا سوک چی حکم امنی دا اللہ و دا اغا دا رسول ندوی دا اغی کسانو سردی چی پچا اللہ انعام کرده. فأولئك مع الذين انعم الله عليهم کہ اللہ پہ انعام کرے رے. اس اللہ انعام پچا کرے رے منعم علیہم من النبیین النبیان دی والصدیقین والشہداء والصالحین. یا صدیقین شہداء صالحین دی سلور ڈلے اللہ ذکر کرے. اول دا خدای خاص بندگان پیغمبران. نبی اگا چاہتوی چا اگا دا اللہ دا طرف نا وحی راغلیوی. او صدیق اگا چاہتوی چا پا پیغمبرانو نازل شوی پیغامات او احکامات دا زر دا اخلاص منی. اداغی پا صداقت بانے گواہی ورکی بغیر دا دلیل نے تصدیق کی
او شهدا د شهید جمع. شهید هغه چاته وای چې د پیغمبرانو په حکم باندې د خپل ځان د خپل سر قرباني ورکوي. والصالحین او صالحین د صالح جمع نیک بخته هغه خلک چې د هغوی مزاج داسې جوړ دی چې هر نیکي بس دا د مزاج او طبیعت دی، د خرابو خبرو نه ځان بچ ساتي. مطلب دا دی چې دا څلور واړه قسمه خلک چې کوم دی آیات کې ذکر شو د امت د باقی افرادو نه افضل او بهتر دي. د دې نه علاوه چې کوم مسلمانان دي او په درجه کې د دوی برابر نه دي او د الله او د الله د رسول تابعدارۍ کې مشغول دي، هغوی به هم د دغه څلور واړو ډلو په شمېر کې حسابېږي، په دغه څلورو ډلو کې به شمېرلی شي. اوس د داسې بزرګانو ملګرتیا دا د لوی مرتبې خبره ده. دې ته به ابدي نعمتونه ملاویږي. نو په اهدنا الصراط المستقیم خدای موږ ته نیغه لاره وښیه. اوس د نیغې لارې دپاره دی ونه وی چې خدایه ما ته د قرآن لاره وښیه، صراط القرآن. دی ونه وی چې صراط الرسول د پیغمبر لار راته وښیه. دا هم یو وضاحت و چې د قرآن لار راته وښیه، د پیغمبر لار راته وښیه. نو الله تعین وکړو، قرآن او رسول یاد نه کړ. صراط الذین انعمت علیہم بندگانی ورته وښول. نو صراط مستقیم معلومولو دپاره د قرآن او د پیغمبر علیه السلام د اتباع سره سره د خدای د خاص بندیانو اتباع هم ضروری ده. کم خلک چې د قرآن او د رسول په لار روان دي هغوی سره یو ځای شه. یوازې کتاب د انسانی تربیت دپاره کافي نه دی، یوازې کتاب د انسانی تربیت دپاره کافي نه دی. کنی پیغمبر خدای سره را لېږي، بس قرآن بس و پیغمبر یې ولې را لېږه. نو یوازې قرآن کافي نه، ورسره استاد پکار دی، پیغمبر علیه السلام خدای راولېږي. او یوازې پیغمبر هم کافي نه، ځکه چې پیغمبر خو تر قیامته دنیا کې نه پاتې کېږي. نو خدای قرآن او پیغمبر ذکر نه کړل او داسې یو جماعت یې ذکر کړ چې هغه به تر قیامته وي. صدیقین، شهدا، صالحین وحسن اولئک رفیقا، دا ډېر ښکلي ملګري دي. پیغمبر علیه السلام فرمایي وی مخکینی امتونه د هغوی په شان دا امت بم ډلې ډلې کېږي. یهودیان 1 اویا ډلې وو، عیسایان 2 اویا ډلې، مسلمانان به 3 اویا ډلې شي. او په دې کې صرف یو ډله به نجات مومي، دا نور به دوزخیانی. صحابه کرام تپوس کوي یو ډله څوک ده چې په حق باندې وي؟ وی ما انا علیه و اصحابي، دا هغه خلک دي چې په کومه لار زه یم او زما صحابه کرام په کومه لار باندې. بیا پیغمبر علیه السلام خلق وښول، قرآن او حدیث نه، ما انا علیه و اصحابي. نو د انسان د تربیت دپاره صرف کتاب او روایات بیانول نه کافی کیږي، بلکې ماهرین انسانان ورله پکار دي، رجال الله. د ټیلر ماسټر جوړېدو دپاره کتاب نه کافی کیږي، کورس بس کتابونه ځان له کورس واخله او کور ناسیا کورس وګوره ول ټیلر به درنه جوړ. ټیلر ماسټر چې جوړېږي نو ټیلر ماسټر سره به شاګردي کوي. انجینیر او ډاکټر که جوړېږي نو انجینیر او ډاکټر سره به شاګردي کوي، یوازې د هغوی په کتابونو کار نه کیږي. اګریکلچر او زراعت کې که مهارت غواړې نو کور په ناسته نه کیږي چې کتابونه وګوره، هغوی سره به ناسته پاسته کوي. نو که رجال الله سره د ځان یو ځای که، د الله ښکلي بندیان د هغوی سره د ځان یو ځای که، نو څه به د نه جوړ شي او بغیر د رجال الله نه جوړېږي نه. نو ځکه الله فرمایي فادخلي فی عبادي، اول ګورې زما بندیانو کې داخل شه، زما نیکان بزرگان بندیانو ګوره چې د هغوی جون د قرآن او د حدیث موافقي،
فادخلی فی عبادی اول زما دغه خپل بندیانو کې شامل شه وادخلی جنتی رستو و جنت تزی جنت تطلو دا پارا صراط مستقیم رجال اللہ اگورا اور دے ندام معلومیږي چې د چا تقلید بکے چا پسې بروانیږي ہدایت مندل دا پارا چا پسې بروانیږي د صراط مستقیم تعین تا تا اللہ کچ الذین انعمت علیہم من النبیین والصدیقین دا تقلید سے شیرے دا تقلید حقیقت داری کہ پیروی و تابداری دا قرآن و دا سنت مقصود وی و دا قرآن و دا سنت تا تشریح او مراد معلومول دا پارا پا حیثیت دا شارح دا قانون دا سلف و صالحین و امامان و بزرگان و پا تشریحات او وضاحتون و باند اعتماد اکلیشی پچا با اعتماد کے وچ دا پچا اعتماد کے نو دا گوری شارح بی تشریح کون کی بی شارعنا چی دیکھ گوری خپل قانون جوڑی شارعنا شارح دغه وجه چې د قرآن او سنت په قطعی واضح احکامو کې د یو امام تقلیدم ضروری نه دی کم احکام چې واضح دی قطعی دی هغه کې یو امام پس مده براه راست الله او د الله رسول پس لاړ شه د الله او د رسول په کار دی او په کوم ځای کې چې په قرآن او سنت کې اجمال وي تفصیل پکې نه وي یا سا ابهام پټوالی وی یا دو آیاتون دو احادیث یو بل سره تعارض پکې راشي نو په دغه ځای کې خپل تعبیر او تشریح باندې اعتماد مکوا د ځان نه مخکې بزرگان وګوره په هغوی اعتماد وکړه نو دا څلور امامان دي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه امام مالک رحمت الله علیه امام شافعی رحمت الله علیه امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ دا سلور بزرگان دا زمنگ دا قرآن و دا حدیث استازان لی دی تا منگ پیغمبران نو ہے دا صراط مستقیم کی منگ دا سلور و امامانو پس طول دنیا روانا دیتا تقلید شخصی وی نو تقلید شخصی ناروانا دی دا قرآن و دا حدیث نا معلوم دی یوسف علیہ السلام چی مصر تلاڑ نو مصر کی آگا تقریر کرے دے واتبعت ملت آبائی ما دخپلو باباگان تابداری کرے دا ابراہیم علیہ السلام اسحاق علیہ السلام و یعقوب علیہ السلام اغیت کری دا تقلید شخصی دی ما دخپلو باباگان تقلید کرے دی چرچا باباگان پا نیغ لاروی او پرانا کی تلیوی نو دا غوی تقلید پہ لازم دی او کدا چا باباگان پا تیارے والا پسی مدد نو دا سلور امامان دا پرانا کی دی او دوی تا خدای علم او پوی ورکڑی وا مہارت ورکڑی نو دی دا قرآن او دا حدیث تشریح منتا کردی فاسألو اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون خدایوی که نپوئے گی اہل ذکر عالمانو نه تپوسو کدا سلور عالمان دی د دنیا لوی لوی خلقو پسې روان دي سلور امامان اوس هغه امره مهارت هغه امره پویا هغه امره تقوا د موجوده وخت کې نشته نو ځکه بیا علماو اتفاق کړی دی چې د سلورو امامانو نه رستو بیا نور امامان دی نه جوړیږي پنځم امام دی څوک نه جوړیږي بس سلور امامان کافی دي د ټولې دنیا سلور امامان کافی او پنځم امام بیا پاتې دی دا غشتو قابل ندی دا صحابہ کرامو پا دور کے ہم تقلید شخصی استعمال شوید